سلامونه دوستانو، دا چې کوم لاندې فکچر مې لګولې دی نو قسم دی بس چې دا مې وکتو بالکل مې دی دماغ باندې درد شو، بالکل مې دا دماغ وختور سړی و سره دا پریخي دی. تاسو به خپل باندې ټول ګوري چې ته چیرته یې عمره. نو عمر رضی الله تعالی عنہ خو اوس په دې دنیا شته دی نه، خو لیکن ولی مونږ کې مسلمانی نشته، مونږ کې بهادری نشته. اسې به بس مونږ صرف په ټیک ټاک باندې لګې ویډیوګانې به خېجو، مونږ به چې کوم دی پنی خېجو، مونږ به د ګانې سره خېجو، ډم چوري به کوي نی ټایم. کله کله خو چې کوم دی نو خپل دین د پاره موازو چتوي کنه. دا چا چې دا چل کړی زم چې دا ټول راونیسي او د ټولو خلکو په مخ کې پانسي کینو، زه به چې کوم دی الله زما دا اړه چې کوم دی یخ شي. لکه تاسو خپله باندې سوچ وکئ چې مونږ کې دومره غیرت نشته دی، دومره پوهه مونږ کې نشته دی چې مونږ صرف پکچر پرېږدو او مونږ وایو چې ته چیرته یې عمره. ولې مونږ مسلمانان نه سو؟ مونږ خپله باندې آواز نه شو اوچتولی. ما ته خو نور څه معلومات نشته، خو صرف اوس مې چې کوم دی دا ویډیو وکته او قسم دی کنه قرآن مې دی وی په الله مې دی قسم چې بالکل مې دماغ اوټ شو. نو ولې تاسو مسلمانان نه یا زه مسلمان نه یم چې زه به صرف چې کوم دی ویډیو پرېږدم ته چیرته یې عمره صرف د ویډیو وایرل کېدو دپاره؟ راځئ پهلا در نظر مخکیم بیا راپسې تاسو شي، او راځئ چې خپل آواز اوچت کړو چې دا چا دا جرم کړی دی چې دا پهلا راونیسو. دا خو بالکل د مسلمانۍ کار دی نه.